ملګرو په دې سایت کې دا ویډیو د سره پلی کوم. دا امجد خان دی، د یتیم ماشوم سره دا ویډیو کړی، د مدد ور سره کړی دی. د یتیم ماشوم دا خبرې مې اول واورېد، نو زړه مې ډېر بې انتها سخت پرې خفه شو. خو امجد خان ورسره چې بیا مدد وکړو او د ماشوم په مخ باندې دا مسکا او خوشحالي راوسته، نو دا زړه مې ډېر زیات خوشحال شو، زړه مې باغ باغ شو. او امجد خان ته مې د زړه نه دعاګانې وتې چې الله رب العزت دې تل تر تله کامیاب او خوشحال لره. او څوک چې د یتیمانانو سره مدد کوي کنه، د دې باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه فرمایي، دا خپل دوه کوتې مبارکې داسې ونیوي چې دا انسان په جنت کې ما سره داسې اوسېږي چې څنګه دا دوه کوتې یو بل ته نږدې دي کنه. وایي دا انسان په جنت کې ما سره داسې نږدې اوسېږي. نو امجد خان الله رب العزت تا خوشحاله بادو لري. راځئ دا ویډیو زه ملګرو ته سره پلی کوم، دا ویډیو ضرور وګورئ. امجد خان ته په کمنټ کې دعاګانې هم وکړئ، ماشاءالله سبحان الله وته ولیکئ. او د امجد خان د حوصله افزایۍ لپاره دا ویډیو ډېره ډېره شیر کړئ چې ټول مسلمانانو ته ورسیږي، او امجد خان ته دعاګانې وکړئ. راځئ دا ویډیو سره پلی کوم، دا وګورئ. ټیک شو، زړامي مات دی و مني سا لا لا سونو کډامي در خپل غي ګرا پین دي شتا سو سالو اډي ها سکون دې سم کې برې دې مولي دې برې دې ها سو جوا نه دی که نه دې پلی چې دا لوبې کوه که نه کرکټ هم کرکټ یې کوه ولې نه کوي ماشومانو سره لوبې کوه لوبې زړه غواړي چې لوبې وکړي نه غواړي تا زړه نه غواړي چې تا نور ماشومان څنګه کرکټ هم کرکټ کوي داسې باډي وي ماډي وي خېږي یا غسې تا زړه نه غواړي چې زه وکړم ولې څه وجه ده گئی اصول لادر گئی خبر شیدن بلا سے کارو گیا خدا تو سرا روانا کلا سب نندے پاکے خرس پڑے رہے سودے پاکے خرس پڑا دونیم سو اس بلا سے کارو کی بچی دا با واپس بو دے چلچانا دے روس تے دینا گاڑے لگا بچا دا کنا دا با واپس ادھرے اگر تب بے ماندن خکولی مزدوری اکڑا بے نازن نرو باسا ایسی بلا زدر کم اگر بے بے لگیو سا بے بے تب ہوں گے بے ماندن سو بلا مزدوری کڑے رہا بیبی تا بیبی ما نن دے کورس کی دونیم سو گاٹے کنا بیبی تا بیبی ما نن دو مڑی رو مزدوری کڑے دا جو ایسا سو چون نشتا ویدا پیسے واقع لیا ویدو بھائی وقتا اڑو زمنا یہ وقتا بچے کم نسا بچے چیزا نور مشومان سنگا لو بھی کئی سر بلو بھی کئے اور چکل اکتا پورشی بیا برو دیکھ پلے مزدوری با دکا سی بیا کئے صحیح دا تو سو مرالہ دار کم بیری دی انتو سوڑی دی نه بینځه سوړې دي کنه دا راځو ها نه ته وایې بینځه سوړې دي او چې بینځه زره شي نه پوری دي هدي به خوشاله سوړې جوړي وایي وخت او چې بینځه زره نور درکم بیا به سوړې جوړي کې بیا به یو میاش ها لکه دفتر پورې ولې بیا جوړي دا ولې پنځه زره نورې لس زره شوې څه مو جوړي دي خو دفتر پورې او دفتر نه پس بیا لاشتا بیا به ورو دي بیا خپل مزدوري کې خوشاله څه مله کړې ها ډیر خوشاله زما چې زه الله پاک باندې خپل رحم وکړم.